اوس دلته یو مهمه فایده واورئ. معارف الاسلام اداره ډیر زیات ورونه او ډیر خویندې رابطه وکړي، میسج وکړي چې زموږ کوزدنه کیږي، قلم یا نصیب مو بند دی، ډیر عمر مو تیر سوی دی، نکاح مو نه کیږي. حتی یوې خور را سره میسج کړی و، ویل دا وخت مې عمر تقریبا 45 کاله ته رسیږي، خو لا تر دې وخته مې نکاح یا کوزده نه ده سوې. نو په ډیرو سختو مشکلاتو کې انسان د کورنۍ د خوا هم یو څه مشکلات ورته متوجه وي، د خپلوانو د خوا هم یو څه پیغور ورته متوجه وي، انسان ډیر زیات شرمنده وي. او د هغې دپاره زه تاسو ته 3 مجرب شان ذکر کوم. یو دا چې روزانه 2 رکعاته د حاجت په نیت باندې نفل منځ وکوئ. دا که چیرې د تهجد په وخت کې وسي نو دا وخت کې دعا اقرب الى الاجابه ده، ډیر ژر قبلېدونکې ده. نو دا وخت کې تاسې بیا د دې نفل وروسته هم د دغه خپل مقصد دپاره دعا وکړئ. 2 رکعاته نفل د حاجت په نیت باندې هم دغسې طریقه باندې لکه دا نور عام و خاص نفلونه چې موږ او تاسې کوو. او دا که د ورځې نو بیا چې د ماښام تر لمانځه وروسته وسي یا ماخوستن وسي نو دا وخت یې ښه دی. د دې څخه وروسته بیا تاسې د خپل حاجت دپاره دعا وکړئ. دویم دا چې د الله رب العالمین د اسماء الحسنا څخه یو مبارک نوم یا جامع جل جلاله دا روزانه ډیر وایاست، چې هر وخت مو موقع پیدا کول بس د الله رب العالمین دغه نوم یا جامع جل جلاله در سره وایاست. کوشش وکړئ چې دا په 24 ساعتونو کې 1100 واره پوره کړئ. که هغه نسو پوره کم از کم 700 وارو خو ووایاست، که هغه مو هم نسو ویلی نو 500 واره پوره کړئ. د دې وروسته هم دغه دعا کوئ چې یا الله زموږ نصیب د خیر په ځای کې وکړي. او دریم دا چې د قرآن عظیم شان یو آیت دی په 18 سپاره کې د سورة الانبیاء 89 نمبر آیت دی. د دې ځای شروع کیږي ربي لا تذرني فردا وانت خير الوارثين. دغه آیت در سره یاد کړئ، د هر لمانځه وروسته واره ووایاست، په سر و پای کې 3 واره درود شریف ووایاست، بیا د دې وروسته دغه دعا وکړئ کوم چې ستاسې مقصد دی. دا ډېر مجرب اعمال دي، علماء کرامو نقل کړي دي. تاسو په دې باندې عمل وکړئ، انشاءالله ستاسې کوزده به وسي. او دغه دعا کوئ چې الله جل جلاله زموږ د خیر په ځای کې نصیب وکړي. نو انشاءالله الرحمن الله تعالی به ستاسې نصیب د دې سره خلاص کړي. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.